ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن غواړم تاسو سره په دې خبرې وکم چې څنګه کولی شئ په خپل کمپیوټر کې ایم ایس آفس یا مایکروسافټ آفس 2019 23 پیټه انسټال کړئ. دا چې ګورئ تاسو دا ما سره د مایکروسافټ آفس 2019 پروفیشنل پلس 23 پیټ سیټ اپ دی البته په دې فولډر کې، او دا سیټ اپ تاسو د انټرنیټ نه هم کولی شئ ځان ته ډاونلوډ کړئ او په بازار کې هم پیدا کولی شئ. تاسو کوم ځای کې چې سیډیان خرڅیږي هلته چې تاسو لاړ شئ ورته وایئ چې ماته د مایکروسافټ آفس 2019 سی ډي راکا، نو هغه سی ډي کې تاسو ته هم 16 بیټ سیټ اپ پیدا کیږي هم 32 بیټه. چون زما کمپیوټر کې چې کومه ونډو انسټال شوې هغه 32 بیټ ونډوز ده، نو ځکه ما هم دلته 32 بیټ سیټ اپ پیدا کړی او هغه زه په کمپیوټر کې انسټالوم. نو کله چې ستاسو د کمپیوټر ونډوز 32 بیټه وي، نو آفس چې کله تاسو انسټالوئ هغه باید هم 32 بیټه اوسي. که چیرې 16 بیټ اوسي، نو تاسو هم باید کم سیټ اپ چې انسټالوئ هغه هم 16 بیټ اوسي. که چیرې تاسو غواړئ چې معلوم کړئ چې ستاسو کمپیوټر ونډوز 16 بیټ ده یا 32 بیټه ده، د دې دپاره زه راځم سرچ ته. دې سرچ کې هم کولی شئ رن طریق نه هم کولی شئ چې تاسو ولیکئ ډی ایکس ډی آی اے جی. کله چې تاسو دا ولیکئ دلته موږ سره دغه د ډی ایکس ډی آی جی کمانډ راځي، رن کمانډ باندې کلک وکړئ، هغه کمانډ به تاسو ته رن شي. دې صفحه کې تاسو ته ستاسو د کمپیوټر په باره کې مکمل معلومات راکوي چې کومه ونډوز تاسو انسټال کړې، کله انسټال کړې ده، د کمپیوټر نوم چیرې، سو بیټر ستاسو د کمپیوټر ونډوز. هلته وګورئ ماته وایي ستاسو آپریټنګ سیستم چیرې دا ونډوز 10 ده پرو 32 بیټه ده. نو ځکه زما چې کوم د آفس زه انسټالوم هغه هم ما 32 بیټ اغستی، چې کومه ونډوز ستاسو د هغه سې آفس پر انسټالوئ. که چیرې تاسو 16 ونډوز وي او 32 بیټ آفس انسټالوئ، دا کار نه کوي. نو دا دې تاسو وکتو چې ما معلوم کړو زما د کمپیوټر دا ونډوز چې کومه انسټال شوې ده 32 بیټه ده. نو د ده نه وروسته دې لپاره چې زه آفس پروګرامونه خپل په کمپیوټر کې انسټال کړم، راځم دا فولډر باندې ډبل کلیک کوم تر څو دا فولډر خلاص شي. دا فولډر چې کله تاسو خلاص کړ دې کې وګورئ ډېر فایل نه، د خو یو فایل په نوم د سیټ اپ یادی، په دې باندې به ډبل کلیک وکړئ. البته یو شی زه غواړم تاسو ته یادوار شم، هغه دا دی چې وروره دغه سافټویر چې زه استعمالوم دا ایرانی سافټویر دی، او کېدای شي انټرنیټ نه چې تاسو کله آفس 2019 ډاونلوډ کوئ هغه په بل شکل باندې انسټال شي، خو عموما د آفس یا مایکروسافټ آفس د انسټالیشن طریقه په دغه شکل ده. او کوم ورونه یا دوستان چې په افغانستان کې اوسیږي هغوی ته خدا بیخي ضروري ده، ځکه چې په افغانستان کې زیاتره سیټپونه چې تاسو انسټالوئ هغه ایراني سافټویر دي، او دغه طریقه په همدغه شکل ده چې زه تاسو سره دښیم. ښه، دلته چې کله ما په دې سیټپ باندې کلیک وکړو، ماته وایي چې وروره دلته خپل اټومیټیکلی ډرایو سي انتخاب شوی دی د دغه دې دپاره چې دغه د مایکروسافټ آفس دغه کوم فایلونه چې دي هغه اکسټراکټ شي، کاپي شي هلته. نو بای ډیفالټ همدغه ایم ایس ډرایو سي انتخاب شوی. زه په کې ګوتې نو هم که تاسو کوم بل ځای کې دا انسټالول غواړئ هغه هم کولی شئ، نه چې دا فایلونه اکسټراکټ شي هغه نه بعد انسټال شي. زه وتم چې نه، ډرایو سي صحیح ده. د هغه نه وروسته نیکسټ باندې کلیک کوم. چې کله تاسو نیکسټ باندې کلیک وکړه، دغه ځای نه دغه فولډر نه دغه د مایکروسافټ آفس 2019 32 بیټ سیټ اپ فایلونه چې ستاسو ډرایو سي د کاپي کیږي، دغه نه وروسته چې دا کاپي شو، تاسو کولی شئ مایکروسافټ آفس 2019 خپل په کمپیوټر کې انسټال کړئ. دې لپاره چې زمونږ دغه وخت ضایع نه شي، زه دا ریکارډ چې دی پاس کوم تر څو چې زیات وخت ونه نیسي. دا د تاسو ګورئ دوستانو چې تقریبا زمونږ 94% د مایکروسافټ آفس د سیټ اپ کوم فایلونه چې دي هغه زمونږ ډرایو سي ته کاپي یا اکسټراکټ شو. نو کله چې دا مرحله پوره شي، دغه نه وروسته داسې یو بله صفحه مونږ ته خلاصیږي. تاسو دا دې ګورئ، دغسې صفحه خلاصیږي. دلته به تاسو دغه بای ډیفالټ کلیک شوی دې کې به ګوتې نه وهي، دا به پردې شي همداسې کلیک وسي. د ده مطلب دا ده چې لنچ دغه کوم فایلونه چې اکسټراکټ شو دا اوس مونږ ته لنچ کوي چې د انسټالیشن شروع شي. نو چې کله په دې باندې تاسو کلیک کړئ یا کلیک وسي فینش باندې کلیک کړئ، نو هغه سیټ اپ اټومیټیکلی مونږ ته راخلاصیږي. دا دې دلته زه بیا په یس باندې کلیک کوم تر څو دا سیټ اپ رن شي مونږ ته. سیټ اپ زمونږ رن شو، بعضی نور فایلونه هم کاپی کیږي. دلته وګورئ دلته مونږ ته لږ لږ معلومات راکوي. دا د انسټالیشن د مایکروسافټ آفس 2019 چې آخري ورژن د مایکروسافټ آفس دی شروع شو.
دلته به هم ته یو څه ناڅه انتظار وباسئ تر څو کم ضروري فایلونه چې دي یا د نور کم مهم فایلونه چې دي تر څو هغه بیک اینډ کې د دې هغه شاته کاپی کیږي یا رن کیږي تر څو زمونږ کمپیوټر کې مایکروسافټ آفس پروګرامونه انسټال شي. نو زه بیا هم دلته څه کوم، دا ویډیو پاس کوم تر څو تاسو وخت ځای نه شي او دغه ویډیو زیات وخت ونه نیسي. ښه، دا د تاسو ګورئ دغه ونډو نه وروسته دا د بله ونډو مونږ سره خلاصه شوه او دا ونډو چې کله دلته ورسیږي مطلب دغه سور رنگ چې دی دا په دې معنی چې زموږ په کمپیوټر کې مایکروسافټ آفیس مکمل انسټال شو. دا د دوستانو تاسو ګورئ تقریبا مایکروسافټ آفیس 2019 مونږ سره انسټال شو او ډېر کم مرحله پاتې ده تر څو دا سیټپ مونږ سره دا انسټالیشن مونږ سره تکمیل شي. دا د دوستانو مونږ سره د مایکروسافټ آفیس 2019 انسټالیشن تقریبا مکمل شو او هغه اخیری لحظو کې دی. دلته مونږ ته یو میسج راکو انسټالیشن از فینش، په دې معنی چې مکمل مایکروسافټ آفیس پروډکشن زموږ په کمپیوټر کې انسټال شو. لاندې دلته وایي یور آفیس پروډکټ از ناو کمپلیټلی انسټالډ، یو کین ناو ګو آف لائن اور شٹ ڈاؤن. نو زموږ په کمپیوټر کې د مایکروسافټ آفیس سیټ اپ انسټالیشن دا تکمیل شو، خو بیا هم دلته ورته لږ صبر کوو تر څو دلته مونږ ته یو بل میسج راکوي چې ستاسو په کمپیوټر کې مای آفیس انسټالیشن پوره شو. دا دې دا میسج راته راکو، یور آل سیټ آفیس از انسټالډ ناو. نو کلوز باندې مونږ کلک کوو. دا دې تاسو وکتو د مایکروسافټ آفیس 2019 د انسټالیشن طریقه چې څومره اسانه او ساده وه. نو اوس زه راځم ګورم چې زما کمپیوټر کې آفیس پروګرامونه انسټال شوي که نه دي. نو دې دپاره زه راځم سټارټ ته او بیا د هغه نه وروسته آل پروګرام ته راځم. آل پروګرام ته چې کله راشم دا دی وګورئ دلته بره د ریسنټ ایډډ پروګرامونو کې مایکروسافټ ورډ شته، آفیس پروجیکټ شته، پکې مایکروسافټ ویژو شته، پاور پوینټ شته، آؤټلوک شته، پکې ون نوټ شته، پبلیشر شته. ټول پروګرامونه زموږ په کمپیوټر کې انسټال شوي دي. نو دا و دوستانو د مایکروسافټ آفیس 2019 د انسټالیشن طریقه.